أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. پروني سبق کی تاسو معاشرے سره متعلق یعنی انتظامی امور سره متعلق بیان وریدو چې الله پاک سوال لسو وکال مخکې موږ تاسو ته دومره اهم مسله بیان کړې ده چې په دې زمانه کې هر یو ملګری دې مسلې ته محتاج دی. هغه مسله دا وه چې الله پاک وفرمایل، اے د نبی علیه السلام امتیانو، تاسو چې کله یو کس سره د قرضو معامله کوئ، په قرضو باندې یو شی ورکوئ یا نغدې پیسې چاله قرض ورکوئ، نو گوئے کہ اللہ پاک بمگ و تاسبان خپکی گی. اللہ پاک راتو فرمائل، اے دے نبی علیہ السلام امتیانو، قرض معاملہ خام خالی کے یو رسید اغلا ورکا، یو رسید زن سر پا دے گا، پدی نکلو کہ استاسو دا پار دیر زیاد خیر دے. او بیاد آگئی نفس اللہ پاکو فرمائل، کاتب چکل تاسو راولے، نو کاتب یا عالم یا درمگڑی کس تا بیان دے، اے درمگڑی کسا دا لکل گورے صفا صفاو کا، دا لیکل گورے پا انصاف سروگا، مد دی ملگری رعایت ساتا، مد بل ملگری رعایت ساتا. او بیا اللہ پاکو فرمائل، چا بانے چی ما احسان کردے، عالم دے یا دلیکل صفت ورطا یاد دے، علم کردے یا دنیای تعلیم کردے، او اگر پس اس وکلاڑو چراش ازجید ہم دا لیکلو کے اگر دے انکار نہ گئی، زکر چی دبانے اللہ احسان کردے تعلیم نو مخ کے اللہ پاکو لتعلیم ورکو ذہن دے خبر رالے گدو کے دلیکلو صفت راگے نا اللہ پاک دے کاتب تاوی ورشد دے دو ملگرو منس کے دا خبر اولی کا چی بیادیم خوش آلی بیادیم خوش آلی او دلیکلو نبس بیا لگا بیانم کا چی تاسو دا خبرہ معولی کلا آئے بدی بانے راضی ہو گنا نو چالے چی پیسی ورکڑی ابم ہوئی چاہو ٹک دی او دچانے چی اغز دی ابم ہوئی ٹک دی بیاد آگئی نبس اللہ پاکو فرمائل املا باغ کس کی چاہ بانے چی حق دی پرون تاسو دماد آگئی تفصیل بیان گو چی ما یو کس للز در روپے ورکڑی دا والا او دا اڑ پامیاش کی بمال بیا غنم راگے نو دا کس باغئی کاتب تا ہوئی چولی کا دا خبرہ چی دی مولی سے مال اللہ ضرور روپے راگلے او بیا بزد اللہ دا اڑ پامیاش کی آجے گمی دا لون میاش دی یا دا غنم ہو دل بزد شل بانا غنم ورکوم اللہ پاک دی کس تا بیا حکم متوجی کو اے آغی کس تا دی کس تا املاوے تب گو رہ دیخ پل خبرہ کی کمی نراولے ما خود اللہ او بل پکی پرون دیو روایت زمان ارشیو دی کاتب تیو بل مسلم متوجید اللہ پاک نبی علیہ السلام فرمائی اے کاتب دا کاتب والی اوکا اگر کا عالمی اکا غیر عالمی خوچ دا لیکلو پا صفت بانے پوئی گی ستا دا پارا دا لیکل دا دو فریقین منس کی دا صدقہ دا ما تا گوئی کہ اللہ پاک پا دی لیکلو بانے اجر را گئی او پرون پکی تاس ہوئی کہ کاتب ہوئی جزب پا دی لیکلو بانے پیسے لم نو بلکل زمان دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا مسلک کی جائز دی زکا دا آغا پا دی لیکلو بانے ام خرچہ شویدہ نو بلکل جائز دی اس نن اللہ پاک بلیو زبردست بیان گئی ام دک دکانداران امنس کے چکمی لانجی کنجی رازی دمخ کن اللہ پاک مونگو تاسو دوئی چی لانجی کنجی روز تمر آورے مخ کن خبر صفا گئی پر ان تاسو دماؤوی چی ما دی ملگری تا پیسی ورکڑی لزر روپے او دار پا میاش کے وما تا بیا غنم راکے نو دا کس پا آگی کاتب تاوی چی اولی کدا خبر اولی کدا خبر اس دا سڑی دا سی دی چی دی پخپلا بیان نشکولے یا ذہن کم زور شوی دی بودا دی یا پا خبرو بانے قادر ندی دا بیان دار چاکار نی بازی کس پا خبر ہم نبوئی گی اونا اگا خبر کولی شی یری گی گونتا کی بازی کس بانی یر رازی او یا دا خلق و مخ کی خبری نشکولے دا دا ہر چاکار نی نوی کدا کس دا سی دی اللہ پا کوئی چی یا سادہ دی پا خبر نبوئی گی یا پا دی بیان نبوئی گی یا دوم رضائی پا دی کمزور دی چی دا بیان اگت نشویلے یا لا یستطیعو یا غریب پا جب چالا دی
سمره کولی رعایت الله پاک ساتلې چاړه دي نو چاړه خو بیان نشي کولې په اشارو خو سړی پويږي نه نو الله پاک دې کس ته وی ځان له یو وکیل ونیسا ځان له بدی خبر وانی یو کس ونیوا هغه ته بیا خپل خبره تروګه چې زما د طرف ته هغه ته بیان وکا ځان له یا رشتہ دار دوه وای چې راشه ما د دې مولې څخه ته پیسې واغستې او زه خو بیان نشم کولې یا زه خو لیکلو والے کس ته خبر هم نشم کولې اے زما ترز بیا اے زما ماز بیا یا اے زما رورا راشه ته زما د طرف دې کس ته بیان وکا چې کوم لیکون کی کس ته هغه ته وایا چې دنه مې لس درو روپیه واغستې او بیا به داړ په میاش کې د لګوې کې شل من غنم ورکوم نو ګای کې نن ته مسله متوجه ده فإن کان الذي پدی باندې یو روایت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ او امام مشکات رحمۃ اللہ علیہ او دارنګ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ یو روایت ذکر کړی دی نبی علیہ السلام باندې ہدایت کر نازل شو نو نبی علیہ السلام د الله پاک د وحی په ذریبه باندې د بنی اسرائیل یو واقع بیان کړی و نبی علیہ السلام بیا د صحابو ته بیانول مدینه منوره کې نبی علیہ السلام صحابو ته وی اے زما صحابو ستاسو نمخ کې چې کوم يهوديان تیر شوی دي بنی اسرائیل پاغی کی او کسو اوڑیر اللہ والا سڑیو مخی زمانہ چونکی پاکا وا اس اوڑیر چونکی دا سے دور را روان دے نو نبی علیہ السلام صحابو دوی تاسو نمخ کی بنی اسرائیلو کی او کس تیر شوی دے بیر زیاد ایماندار سڑیو نو یورزی لالو او بلی علاقی تا لالو اغا علاقہ دا سے وچے منز کی دا سن سفرو انہ گشتے کے لالو سمندرو منز کی سمندر چې کله پار کو هغه علاقے ته لاړو نو هغه علاقے والا یو کس دی وی بېما ته قرض راګي جوړی زیات مجبورې د کور سره حالات ورته بیان کړو دا واقع بیا نبی رسول الله الله پاک په توری وحی بیان کړو نو دا کس چې کله هغه علاقے ته لاړو سمندر پورې واسو او هغه ته وی چې ما ته قرض راګي زه مجبورې نو هغه چا چې ولا قرض ورکو هغه ته وی بې موږ له سګوا نو دې کس ورته وی چا چې دې قرض غستو وی الله زما د پاره ګوا دی ان زه یو صحیح قسم ایماندار قسم تا ته بخپل قرض پټه مرا رسوم الله تا ته گواہی کې درکو بیا ما ته هغه کس وی چا چې قرض در ورکو زر دیناره دی غوښتو ما ته ضمانت راګه سوک ضمانت کې ما ته راګه زه غوته نه پیژنم وی الله زما د پاره ضمانت د پاره کافی دی بس دا خبره چې غوري دا هغه بل کس یره دی خو ما ته هر وخت الله یې دی نو ګوې کې هغه ما الله والا سړیو زه ډیر خره زه به تعالی خپل اشرفه و درګم یعنی زر دیناره ولا کرس کې ورغلو دا ملګری ډیر خوشاله شو واپس کیشته کې راسو دی خپل علاقې تراغه دا واقع نبی رسول الله صحابه ته بیانوله بهرحال هر څومره چې خبره دا غي منس کې شوی میاش یادو میاشته یا کال هر څومره اگر ٹیم جی کلا برابر شنو دے کس سر احساس ہو دا چا چی تے کرز اغس دے ہو دوی چیر ماس رہو بلانکی بندہ احسان گڑے ہو او نن دا غد کرز ٹیم پورا شو او ما وسر گوئے کی زمانت کی اللہ بیان کردے دے گوائے کی میں اللہ ور کردے دے نواسن اللہ روانے چرتے امتحان درانا ہوئی گور دا کرز حدیث مبارک کے رازی وی کم کس سر چی تے کرز غمی دے بازار کی موسر دا کرز غم نہیں وی کم کس سر چی تے خپل کرز غمی دا دا اللہ توفیق ور گئی دا کرز دادا ہے گئے او چی کم کس سر دا کرز غم نہیں روایت دا سرے او اسې ټال مټول کی وی پرې د چګر زیرا بسې او کله وته نمبر بندو او کله وته یو ځې پته خایو کله بل ځې یعنی زموږ استاد اراده چي الله پاک دا انسان لبه توفیق نه ورګي دا کوم انسان بڑے کی چي اراده ای یره ان شاء الله ما سره احسان کړي زمو اولاد ای کی کوم الله تعالی توفیق درکې او چې اراده دي ني چرې م الله پاک تعالی توفیق درکې یعنی ګوې کی ستاسو پړو باندې پیسې لاله نړۍ کې خیر اراده ساده الله پاک توفیق درکې بهرحال دې سړی باندې چې کله وخت برابر شو غم شو ورسره چیرې نو ډېرې بس طریقې سره هغه در شپې برابر کړې چې کله د سمندر خواله راغې نو سمندر باندې کشته چې کومه وخت تیر شو ډېر زیات وخت په دمانه تیر شو او ډېر لږ وخت پاتې د کور ته راو بسې سوچو کو چیرې کشته خورانله او نن زما د قرض د ادایګي روز ده اگرې به زما پته مي او ګوې کې هغه ته تکلیف هم رسیدلی او ګوې کې داغه پړ کې بسونه زما په بار کې خرافات راغلي انسان بڑے کې راضي بیا بہرحال دا اللہ نے سوالو کے اللہ پاگا زدہ سے کم ایو ہیلے اختیار گم چھ دا زما پیسی دا غلا سطور سی خپلی او سوچے ہوگو خپلی او سمجھ اختیار گو دا انہیں دا سے یوی لخت روشو گولا مشکا سے رب دانا کل کردی دی او دا سے پلن نشان تے لخت ہوا دا غی منز اوسی رو اوسی رو اوسی رو دا غی پا منز کے دا ذرا شرپے کے ہو دے او دا غی پا منز کے یو ختم ہولی گو چھ سنگ دا طریقے سے رہو چھ بھئی دا ذرا شرپے خماستا ترو دا پری ہو دے اللہ دیو کہ جتا تا درو رسی ګور په قرض باندې غم ور سره او که اشرفه او که خطه پاغي لرګي کده کرنګ کی خو او دا غي نس بلشته کی هرڅه چي دوګړي او دا کرنګ دا الله په ذمہ باندې اے الله پاک ویته بدی خبر باندې گواہی اے الله پاک څنګه چې بیت دې کست ضمانت کې ورګړي هغه کست مې ته گواہی کې ورګړي نو اے الله پاک زه کیشته په انتظار کیشته رانه لا اے الله پاک ته داغه خواله ورس سمندر ته دا کرانګي هغه لخت واچولا هغه کې منس کې شربې د پاسه به خطی غري او دا کرانګي سي ته توګړي دي ال تا غسر غم شو چنن کو زما د قرض د اصولې روز دا هغه ملګری براغري او
دکرنګ کې دي چې زما په انتظاري هغه سره غم شوی دی هغه مازیګر نمخ کې مخې د سمندر غاړه ته راغلی دی غریب ولاړ دی ولاړ دی ولاړ دی چې ګوې څړې خوري ایماندارو او راخو نه غي لکه غریب وسوسې راغلی وي خو هغه نه غو بهرال توبه نه چې کله ماخام شو سمندر نه پوري او دی خو غریب د کشته په انتظارو او کشته ورته ملونه شو بس دکرنګ به سي بري خو دی هغه ملګری بس چې ماخام شو د کور د تو اراده وکړه چې څړې خورانه کې دي شي مجبوري اتفاقی چې نظر شو سمندر کې ولخ تر روانه روز داغه پیسې دي الله پاک داغه مه تر راسي کوئی د کرس پاده کې باندې وسره غمو الله پاک هغه تو رسول او څنګه هغه زمانه کې خرابې ته نه وي بهر هغه چې کلا هغه سوجو کې شر لخت ور عالم مشکا شریف داسې نه ګلګړي دي او بیا خو منځ کې ځنګل لې ځنګل کې لخت پکار راځي کوما باندې مار راځي ما باندې لړم راځي په دې به ملکوم هغه لخت چې راواغسته روان دی صحیح کې منځ کې پیسې پرتی دي هم د خپل کرس پروت دی او ختم پکې پروت دی بهرحال کور ته چې کله ورسېد خو په خیر او عافیت باندې ماسخوتنه چې کله ویکته لخت سره د هغې نه اشرفې پرېوتې او د هغې نه خط پرېوتو اشرفې راواغستې کېښودې چې دا چا امانت دي وایي کې ما خو د چا امانت راغستې دی چې خط یې وکتل نو وایي کې هغه خط عکس پکې دا خبره لیکلې وه ډېر خوشحاله شي او هو والله پاک سونه ما سره د رحم د کرم معامله وکړه او وایي کې زما هغه ملګري سره څومره غم دی نو اے لا باغا زما دا پیغام هغه ته ورسې هغه ملګری ایماندار او چا چې د قرض اغستې وو هغه وی لا باغا هغه ته ماته کشته رانه لا ما سره غم دی لا باغا چې زما دی قرضداري د زما دا حق رسیدلی کنه وی بلټه میرا تا وکړه چې کله ما سره پیسې نور وشوي زما ټولې پیسې دوباره غا دا ورکوم اگر که پیسې غته نه دی رسیدلې چې بل چاته مو رسې صدقه کې برازي بهر ال بل روز باندې داسې مو کړ الله پاک را وستا چې زر اشرفې را واغستې او تا کرنګ کیشته کې سور دی ناس دی روان دی داغه خوا ته ورسېدو تا کرنګ داغه دروازې ته چور رسېدو هغه حالات معلوم کړو کور کې ناس تو هغه درو کې ناس تارو بشو زاغه بندې چې دانه مې سره زمخ کې کرز غستو او تا د خپل زر اشرفې والا اگر چې سوچو کو چې ما ته خسره دی مخکې خپل اشرفې را رسیدلې دي ایماندار هغه مو او ګوې کې ما ته پکې ختمو یره وی تا خو سو یو ورځ مخکې یاد ورځ مخکې اشرفې نه وی را لګل سمندر ته راچولې خو نه وی او بیا پکې ګوې ختم وی بالکل می راچولې خو ما سره غم دی چې بتا ته راغلی یو کنه وی بالکل ما ته راغلی دي اشرفې مو ته غولې خپل خدای مو ته غولو او اېدا زر اشرفې ما ته نور مرا غوا دا استادی ما ته خپل امانت را رسیدلې دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل د دې نیک عمل لوجنا الله پاک د دې قسم مغفرت دغو او الله پاک دا غی ملګری مغفرت دغو چې هغه ته نور اشرفې وانه غسته اکو مو ته بو دي چې مو ته خپا دي راګه زر اشرفې هغه څنګه زمونږه زمانہ دا سونه مونږ تاسو الټر روان یو د دې یو نیک عمل دوجنا چې هغه ته مار نور مر هغه ستا رقم ما تر رسیدلې دي دو ورته یو کني راغلی ګوره والا وینا ما تر راغلی دي وی نبی علیہ السلام فرمایل صحابو دا الله پاک د دې نیک عمل دوجنا چې د قرض غم ور سره مونږ سره قرض غم نه الله پاک دې کستم بخنه وکړه هغه کستم چې هغه سره دوکه ونګړه نو دا قرض پادای گئی خوالی کول چاته سره احسانو کو بیا غ خپل قرض باندې ستو مان کوي ما هغه خپل قرض پټه باندې دا کوي پر کتا جو تمام بلش پر روایت بیان کړو اسود مسلو کې کو هغه تا ته کې دی لګولې چې ما خود لسل لوبې درکلې راکې به 110 تا دې شرط نه لګولې دا لز ګورې بیا سود کې راځي تا خپل سوچو کو چې بای مال زر روپے قرض راکړې وي راشه احسان وسره وګا تا ول یو کیلو میوه واغستا پدی یو کیلو میوه اغستو با الله پاک تعالی کوم اجر درکې نبی علی السلام بدی باندې روایت هو تاسو ته ما د مدینه منورې کیسه کړې وا او قرضدار يهودي چراغه نبي عليه السلام صحابو ته وي اوغه مل ورګه او سيوا مل کجور ورګه چې خوشاله شي او بیا روایت بیان کو هغه قرضدار وي الله ته ډېر خوښ دي چې قرض مداږي او دې قرض کې خپل ملګري سره احسان هم کوي نو وایي کې دي کوم دا واقع معلوم شو چې بدا سي مسله باندې الله پاک د انسان مغفرت کوي نو دې مسله کې تاسو اورئ دا او لا یستطيع یا دا ملګری داسې دی چې دې طاقت نه لري غریب ګونګې دی خبرې نشي کولې چاړه دی په جواب باندې یا بیان نشي کولې ان د دې خبرې یوم الله چې دې دې کست املا وي نو الله فرمای هو فلیوم لیل بیا دې املا کی ولیه رشتہ دار دو رشتي والا کس ترو واړي هغه دې وي چې بې ایمان هو دنه مل زر روبه واغسته غنم ورکو خو زنه شم لیکلې ته ودلک بیان وکا ولیه یا وکیل دادو یا رشتہ دار دادو چې رور دی ترز وی دی ماماز وی دی بل عدل په وکیل چې کمزال نه نزی دانه چې هغه به ځان لا وټینګ ټینګ نه بل عدل انصاف سره سیسنګ وته ته بیان وکړو اکه سی به کاتب ته وی لز ضرور به دی غزی دی او شل من غنم با داړ به میاش کې بیا ور کوي نو ګی به دی خبره باندې سره دا روایت راغی واستشیرو اوس الله پاک بل وړه زبردست مسله بیانې تا تاسو موږ چې بازار کې چاله کرس موټر سایکل ورګو یا چاله کرس پیسې ورګو نو لیکل گو لیکلو کې نن سواډیر لانجی کونجه راځي چې د کمپیوټر دور دی
الله فرمایي تاسو دا قرض پیسې چې ورکوئ په دې باندې یو دوه ګواهان ځان سره راولئ بیا به سبا اگر که لیکلو کې کمی کوتاهي راشي ګواهانو کې چېرته هم کمی کوتاهي نه راځي چې ژوندي ستا دپاره به سمه سمه ګواهي کوي الله پاک ډېره زبردسته مسله بیانوي ای د نبي علیه السلام امتیانو دې وجهنه نکاح کې مونږ دوه ګواهان لازمي یلو د هغې نومونه لیکو د هغې نه دستخط ملو سبا بالکل بیا نجینې کور انکار کولی شي انا الک کور انکار کولی شي چونکې مونږ سره ګواهان په دې خبره موجود دي د شرې فیصله دا ده دا مسله به تاسو یاده کړي په شریعت کې زموږ حکم داری د قرآن او د حدیثو چې کله هم داسې تاسو معاملې کوئ بازاري مسلې یا دینی مسلې په دې کې به تاسو دوه ګواهان خامخا لئ د ګواهۍ په باره کې میر رجال کو لفظ راغلی دی دې نه معلومیږي ګواهان به دواړه سړي نو سړی هغې ته ویل کېږي چې بالغ وي د نابالغه کس ګواهي بالکل نه قبلېږي اگر که په نکاح کې ده یا د قرضو دې مسله کې ده یا نورو مسلو کې ده رجال ویل کېږي عربۍ کې سړو ته هغه سړی چې دی بلوغت ته رسېدلی دی یا اگر که د بلوغت والا اثرات پې شروع شوي دي هغه ته بیا رجل هغه ته ویل کېږي نو یو شرط پکې دا شو چې دی به بالغ وي دویم شرط پکې زموږ امام ابو حنیفه رحمة الله علیه لیکلی دی کوم کس چې ګواهي ورکوي ستا دپاره هغه به مسلمان وي کافر سړی د مسلمان په حق کې چرم ګواهي نشي کولی شپږمه سپاره کې تاسو ته د هغې بیان را روان دی دریم شرط زموږ امام صاحب په دې باندې لیکلی دی دا کوم کسان چې ګواهي ورکوي دی به عاقلان وي لیونیان به نه په دې خپله ګواهۍ به پوهېږي چې او موږ د دې کس په حق کې ګواهي ورکړه چې موږ د لس زره روپۍ ورکړې او سبا به دې د اړ په میاشت کې بیا شل منه غنم ورکوي دی به عاقلان وي سمجدار به وي څلورم شرط دا دی چې دا دواړه کسان به آزادي غلامان بنی ځکه د غلام کس گواہی په اسلام کې بالکل نه قبلېږي دا څلور شرایط دي مسلمان وي عاقل وي بالغ وي آزاد وي دا څلور خبرې چې په دې دوو گواهانو کې موجود دي بالکل په شریعت کې د دې کسانو گواہی قبلېږي اوس داسې مسله وشوه الله فرمایي چې دې ملګري سره دوه گواهان نه برابرېږي یا که دې گواهان برابرې دا خبره ډېره لرې ځي یو گواه دې ورسره یو گواه نو بیا دته الله پاک یو گوارا والا او دوه ځان سره بدی خبر کې زنانه والا دینه دا مسله معلومیږي د یو سړی دوه زنانه چې دي دا د یو سړی کای مقام دي دوه زنانه دا په شریعت کې د یو سړی کای مقام دي زنانه چې تا سره گواہی کې دی دای په مقابله کې به یو سړی ځان سره گواہی کې خامخالي که زنانه تا سره 50 زرم شوي دای گواہی بالکل نه قبلېږي نه نه موږ یو جرګه کې ناسو دا فیصله وا یو هغې زنانه سره بدی خبره گواهان او طلاق مسله وسار حل شوه زنانه سره 48 زنانه وي بدی خبره 48 زنانه ورسره گوایانه 48 هغې 50 یادولې او چې موږ د هغې شمارو کو 48 ته ورسېدې موږ وی شریعت کې ستا خبره له بالکل اعتبار نشته چونکه د زنانه کو تمغه 50 زر ناورې د زنانو گواہی په اسلام کې قبلی کینا تا سره نارینه پکار دی په خپل خبر باندې یو نارینه کم از کم چی اگر که بیا د زنانه غي سره موجودی بالکل دای خبر الله واه د کوی کې طلاق هغه ته موږ توجه ورنګړه موږ ته گواهان برابر کې شریعت والا بیا زموږ منځ تلاشه ډیر اوږده مسله وا نو بہرحال تاسو دا مسله زده کړه چې ته سره دوه گواهان سړی نی نو یو سړی او دوه ښځې کوی کې دا د یو سړی کای مقام دی دی کې به تاسو د ډېر ښکلې ښکلې روایتونه راځي دا دوه زنانه دا د یو سړی کای مقام دی چونکې زنانو کې عقل ډېر زیات کم دی زنانو نو اکثر خبر ډېر زیات ضروریږي اگر چې گواهیو کې سال لوی ما کله ویلې دي او سال لیریږي نبی علیه الصلاۃ والسلام غالبا د اورکوټي اختر مو گواه نبی علیه الصلاۃ والسلام د اورکوټي اختر مو چې کله وکړو نو واپس چې کله کور ته راتو نو هغه زمانه کې بچون کې پاکه زمانه وه زنانه به عیدګاه ته مانځل راتلې د اختر موقع باندې جمعې ته به هم راتلې نورو منځونو ته به هم راتلې نو زنانه مونځ ته راغلې وې او ډېرې زیاتې زنانه وې یو سیټ کې راجمع وې نبی علیه السلام چې کله واپس خپل کور ته راتو نو لاره کې په دې زنانو باندې گزرانو شو یعنی تېرېدنې په هغې وشوه ډېرو زیاتې زنانه ناستې وې نبی علیه السلام داسې ودرېدو دې زنانو ته متوجه شو وی اے زنانو یو بیان درته نه کوم ویجي یا رسول الله ولې ونه کې وی اے زنانو تا بیان وورې معراج پشپ چې کله د الله پاک ملاقات ته تلم او الله پاک را باندې احکامات پر رسکول نو بیا مې جهنم دیدار هم شوی او د جنت دیدار مې هم شوی اے زنانو د جهنم کې مې ګورې ستاسو ذات ډېر زیات لیدلې دی الله پاک ته مخکې نه کولې وه چې دا به ستا امتیاني جهنم به وایي کې درې حصې د زنانو نه ډکي یو حصه کې به نارینه وي درې حصې به دا زنانه وي نو زنانه د اختر موکه وه حیرانې شوې چې زمونږ څو ګناه ده دا مونږ څو داسې غټه ګناه کړې ده چې مونږ په جهنم کې درې حصې او نارینه یو حصه نبی علیہ الصلوۃ والسلام اغه ته دا روایت یو لومبی ته دا خبر ورکړه ته ای زنانو تاسو صدقو لډې زیات زور ورکې صدقې ډېر زیات کوي او دوی مرته نبی علیہ السلام وی استغفار ډېر زیات کوي اغه به تاسو کولی چې ولې صدقې ډېر کو او ولې استغفار ډېر وایو نبی علیہ السلام ته بیا دا فرمایل د معراج پښمه تاسو په جهنم کې ډېر زیات ولیدې نو د معراج پښمه تاسو په جهنم کې ډېر ولیدې نو یو زنانه په کې پاسې د بیا رسول الله ولې
د معراج پښپ چې مونږ تاسو په جهنم کې ډېر زیات وریدو زمونږ قصور اخر سده مونږ تخپل قصور بیان کړ یا رسول الله نبی عليه الصلاه والسلام زنانو تخپل قصور بیان کو تاسو کې ویو دا کمی ډېر زیات دي چې تاسو په معمولی خبره باندې لعنت ډېر وای خیال هم دي کور کې ماشوم ته اسې بيسا د ټرک د لاندې شي او د ګاډي د لاندې شي او د موټر سایکل د لاندې شي دا لعنت کې راځي اسې بيسا لعنتی شي او لعنتی شي او بلانکی شي او کله کله دا نعوذ بالله پسند باندې وای او زر لعنتی شم اوزر داسشم اوزر داسشم کوئی کہ زنانو کی دا بیماری ډیره زیاده را پدی خبر کہ نبی علیہ السلام اغیت دا ارشاد فرمایلی دی تاسو وی ماشومان ته خیر ډیره زیاده کوي یو لعنت ډیر زیات وای نبی حضرت انا غری شو دیونه وی چې یا رسول الله موږ دا گاډی ورکو هغه زمانی پتوا زنانو خاموش پاتې شو بیا وی زرا ته پوزو کہ یا رسول الله بل کہ سور زمونږ سری چې مونږ د معراج پښپا تاسو په جهنم کې ډیره زیاده دي دیو وی دویم کمی پتا سو کې دارې چې هر وخت د خپل خاون ناشکر ډیره زیاده کوي وای کہ داسې ده کنه دا ټول میاش پا ارش ورته بټیم ټیم روړې او ګچر انسان دی کمزور دی یو ورځ ته غم خاطه ته لاړې یاد یې رو بس ټول کله به خبر کړي زما حقوق نه پوره کړي ټول رشتہ دار به خبر کړي او تا به به خپل خواخې به خبر کړي زما حقوق نه داږي ټول انګا بنګا جنګي نو کوي کدا خبر به کړي زیاده را د خاون ناشکری په زنانو کې انتهایی دا چې نبی علی السلام یو خبر کړي هغه کې چرې ته روغ نشي راتلې بالکل دا خبر 100% ټیک دا نبی علی السلام ویلې دي او بیا ورته فرمایل د خاون ناشکری ګورې ما کوي اے زنانو خاون تاسو باندې دومره حقوق دي چرې می په امت کې نه خبر اچھا تا نه دا کړي چې دا الله نه ما سیوا چا ته سجده کوي اے زنانو دا د عیدګاه روز وا اختر روز وا دا بیان د نبی رسول الله کو حکما په امت کې چا ته د سجده حکم کولو نه ګوره تاسو ټول ته به ویلې وا چې خاون ته سارم سجده کوي او ما خام عمر ته سجده کوي دومره د خاون تاسو باندې حقوق دي دومره تاسو ته لوی مرتبه راغلی دا پنځم سی بار کې تاسو ته د خاون د حقوق بیان را روان دي بهرحال دا بیان چې نبی علیہ السلام کو تاسو کې یو لعنت ډیر زیات دی یو د خپل خاون ناشکری ډیر زیات کوي بہرحال بیا ورته نبی علیہ السلام وی نور کمې په تاسو کې ډیر زیات دي بل زنانه پاسې ده یا رسول الله په مونږ کې بل کمې کوتا هی کم دی په تاسو کې بلا کمې کوتا هی دی یو کمې کوتا هی په تاسو کې داري چې تاسو نه هی رډی زیات راځي تاسو دو زنانه د یو سړی کای مقام یې تاسو دو زنانه د یو سړی کای مقام یې په گواهیږي تاسو گواہی بالکل نه قبلېږي که تاسو سره په گواهی کې یو سړی دی نبی تاسو گواہی قبلېږي که تاسو 50 لاکم راجم شه شریعت کې بس تاسو گواہی له بالکل اعتبار نه وي کمی دی کنه دی یو کمی وته دا بیان کو بیا وته بل زنانه د بوزو کو جیبل کمی زمونږ سره دی وی بل کمی تاسو دارې چې تاسو باندې ماهانه بیماری کې مراشي دین کې کمی ډیر زیات دی نو تاسو به کې موس چوټي دا الانکه موس الله پاک تاسو مره خو خمل لې موس کوي وی موس کو کو نیک عمل کوي ان نو داسې نیک نفل کوي وینا موز نه کوي روزنی سے وینا دارنګي نوافل دارنګي نور جسم دینی احکامات دی قران تلاوت ټول تاسو کې دینی کمی دی نو کوي کې تاسو کې کمی ډیر زیات دی حقوق النسابانه ان شاء الله تاسو ته بیا ټول پورو بیان وکوم او دا ظالمان چې کوم سملې کې ناس دي هر وخت دا بیل پاس کوي بے نظیر به دا خبر ډیر غولا وی دا نعوذ باللہ د دې خلکو تاسو دې حکومت والا چې دا مولیان ډیر ظالمان دي د دې په خلکو په ځین کې موږ ډیر ظالمان یو ته وې کدا قران مونږ لیکل دي د ډیرو خلکو امیانو په ځین کې وی دا مولیان ډیر ظالمان دي ته وې کدا قران مو ته مونږ لیکل دي انا کې دا الله پاک را لیکل مونږ صرف بیانون کیو بے نظیر به دا خبر ډیر کول ظالمې وی مونږ وی زبه حقوق النساء برابروم وی دا قران په توګه زنه مونږ نعوذ باللہ بیا وته مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه زمانه کې اوري وګدي وګدي پتوی وی وسنګ تر زنه حقوق برابرې قران کې بتا سو ته راضی چې درې زر روپے زمانه پادیش وی زما مثلا یو لور دا یو مزوی دی دو زر به زما دې زوی ته ملاویږي او زر به زما لور ته ملاویږي میراثو کې دای حکم نیم دی میراثو کې دالک حکم ډبل دی لزګری مثل حزب الانسین دارنګ بلا مسایل کې دو زر نه دا یو سړی کای مقام دی او نوري بلا خبرې دی سړی دارنګ سلور ودونو کولی شي زنانه سلور خواندان نشي کولی ډېر وختي خبر دی بده کې نو یو ورځ مفتی محمود رحمت الله علیه خپل خبر لیکل دی کتاب کې یو ورځ ماته اسمبلې کې یو ځدا خبر وکړه چې تاسو مولیا انډیر ظالمانی بما ودوی چې ولی ظالمانی تاسو یو تاسو دا خبره کوي چې سړی سلور ودو نه ګوري شي د دې خلکو تاسو نو چې دا خبره مولیان ځان نه کوي قران کې الله پاک وایي سړی سلور ودو نه ګوري شي خزه سلور خواندان ګوري نشي ګوري مفتی محمود رحمت الله علیه چې کوم د مولانا فضل الرحمن صاحب والد صاحب ډیر تقوا دار انسان زموږ د صبح سرحد وزیر اعلی پاتې شو ډیر تقوا دار انسان ډیر حاضر جواب د نه سملې کې دا تاسو شو پستا سو دا قران خو نعوذ بالله ډیر ظلم نه کوي مفتی محمود رحمت الله علیه وایي څنګه ظلم کوي پچې دا یوې زنانه د بارا یعنی یو سړی د پاره سلور زنانه دا ټیک ته حلال دي نو پکار هو بیا دارا تقاضا خدا قلدارا چې یو زنانه د سلور خواندان کې
دا تپوس داغه نشو پر یو ډیر غړ خان ته تپوس کړو مفتی محمود رحمت الله علیه ډیر حاضر جواب وی خان سے وستا کور ولشتا وی بالکل شتا نو اسلام لے کی دا خبر وګړه الګ وی تاسو کې څوک تاسو درې ملګری رشتا چې دا خان سے په کور ول باندې په الحال زر تزر نکاو تړو پاس خان سے سرکړه ګجرات سب لاندې وړې وی اے ظالم الګ څنګه چې تنه برداشت کې چې زما په کور ول درې خوندان نور نکاو تړي نه برداشت کې د ټوله اسلام لے ول مخ کې نه برداشت کې نسنګ به یو پردې خور یو پردې مور یو پردې دردا برداشت کې چې زه سلور خوندان د خپل ځان وسپارم اسې تاسو نه ته پوس کوم عقلی خبره ده یو ځانانه چې سلور خوندانو کې او د دې خدای زنانه معصوم پیدا شي د قران فتوا چې فتوا ده ای کی زموږ په اړیل به خیر دی اگر چې دا ظالمان موږ سره لګیا دي موږ ظالمان نه یو موږ د الله قران بیانو موږ ته ظالمان وای بہرحال نو چې د دې زنانه معصوم پیدا شو او د دې سلور خواندان دي وای د دې سلور مس کې به جګړه راځي کنه به راځي دا سړی به وي زما دی معصوم دا سړی به وي زما دی معصوم او زنانه مس کې ولا دا به وي زما دی او دا به وي زما دی څومره خپل انصاف الله پاک را لګره دي څومره خپل شریعت الله پاک را لګره دي دا ظالمان اسې لګیا دي بے نظیری به دا خبر ډیر زیاته کولا وی به سبب دي میراثو کې الکان او زینکه برابروم مفتی محمود رحمت الله علیه ته مخ کې نه دا خبرې کړې وي استاد پلاران دي شي برابرونه او استاد سونی کو نه شي برابرونه استاد سونی وسی کړوسی ویم چرې برابر لګي چې الله پاک نه دي برابر کړې چرې بم استاد سونی وسی کړوسی بالکل دې سملې ترا نه شي غیبه برابر لګي او ظالمان لګیا دي کله یو آیت پس غندا دا کله بل آیت پس غندا دا شکر ودی خبر وباسې چې بدی سملې کې دا علما نه استي قسم دې پر رب العالمین ک بدی سملې کې دا خپل خلق نه وي چې دې ظالمانو په موږ باندې کوم عذاب راغلو ولی روزانه قران پس غندا دا زموږ خپل مسلمانان ملګری لیکن اس خود بار خلق تو مجبورے نہ مجبور دی اگی وتا ڈالر ور کی پتا قران یو ایت ختمی کلا ودا ایت نر کے کلا ودا ہو گو نہ منو کلا ودا شکر واسہ چ اللہ پاک پدی اس حملے کے دخل علماء ول گری گری دی خلق سرا اگی وتا مہ ہوئی دا قران پت پی دا بار بار لگیا دی کلا یو خبر کلا بل خبر مفتی محمود رحمتہ اللہ علیہ جدا خبر وکلا بیا مفتی سے دا خبر کتاب کی لکھ دا ودا خان پینزم یشت بیا ما سر نہ ملاوی رو ولی چ بخبل خزبان سلو دری خواندانو تے تیار نو سنگ بیو بل زنہ دا خبر برداشت کی سنگ یو نارینه دا خبر برداشت کی چې زما خزي سره درې خواندان نور ملاویږي تاسو نه برداشت کوئ کوئی کې دا الله پاک خبره کی ډیر وی خیر دی حقوق النساء باندې تاسو ته ان شاء الله پورو بیان کوم اوس داغه وخت نه دی فان کان الذی الله پاک وی فان کان الذی پس کچر دا هغه سړی علیه الحق چې لازم او پاغ باندې قرض سفی هندا کس سادو یادا کس بی وکوبو یادا کس کمقلو او ضعیفا یا دا کس کمزور او یا ډیر زیاد بوډا او او لا یستطیعو یا دا کس قادر نو پجب بیانولو بانے ایم اللہ چی دا املا ویلو نو هو فلیملل پس املا دیو کی ولیو بیا رشتہ دار دد بالعدل پا انصاف سرا واستشهدو اے دا نبی علیہ السلام امتیانو تاسو حاضر کے زاند پارا شہید اینید و گواہان من رجالكم تستاسو دسلو ندي صدق الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليه اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا بالجنة في القرآن اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم فأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين